علماء لکھی چھے یو بادشاہ دا قرآن تلاوت کولو نو دے آیات تا چھے چھے وقت کرا رسے دلے دے چھے کل یوم ہوا فی شان ارہ ورز دا اللہ پا نوی شان کی نو دے ولار دے چھے دا ارہ ورز دا اللہ نوی شان چھے دا چھے دے تول اشپہ سوچ کرے دے خو ایس کشف ورطا ندے شا سار دربار تراغے وزیران ناس تی پختنا تی کئی چھے پل وزیر اعظم نا چھے بیگا میں قرآن لستو دے آیات کے بند شوے ما دا دربار کار با علا کی گی چھے اول ما پا دے مسئلہ پوئی کئی چھے کل یومن ہوا فی شان ار اور حضد اللہ پا نوی شان وزیر اعظم با ام دا سئول کزمونگ دا ملک دا وزیر اعظمان چی دی اگی ورتے چھے سیب سے محلت راکا اوز سوچ باو کمن بیا با در طویل کور تا تلے لے اس خفا پروت دے چھے خدا پاک اس کل یومن ہوا فی شان زخ اس مدا نہیں مچے دا دے آیات جواب بادشاہ لورکم نو دا دے یو غلام ا غلام تے پختنا کرے دے چھے وزیر اعظم سے ولی خفای وی بادشاہ رانے یو مسئلے پختنا کرے دے اوزا پیارو پوئے گم وی چھے مسئلہ دا نویل تپی سے پوئے گم ورطوی جی جی دا قرآن او دین چھے دے دا دا غریبو پو میراس کے رسے دلے دے دا دا سرمایدار و میراس ندے زفی پوئے گم ماتے ہو آیا ویلدغ آیات تے کل یوم ہوا فی شان ہر عرض دا اللہ پو نوی شان کی دے جواب بادشاہ لور کول دی ویلما بادشاہ لبوز زبا دے پی پوئے گا ویل خواوے لے بس سہار ازان سر بوتلے دے پہلے کا مسئلے پتہ دے اولا گولا ورطے جی زمان دا غلام با جواب در کی وی غلام وی آو جا ورطے وی چالے کا وایا کل یوم من ہوا فی شان ار اور رز دا اللہ پر نوی شان کی دے جواب کوا غلام را پاسے دو ورطے وکی دا تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اے بادشاہ ارہ رضا اللہ نوے شاندائی چی تولج الليل في النهار شپا پورس کے ننباسی شپاوی پورس کے ننباسی رانا جوڑکی وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ بیا عرص پا شپا کے ننباسی تیارا جوڑکی یو دا اللہ نوے شان ارا عرص دا عرصوی رانائی شپا پی راولی تا کتور تیارش شپاوی تیاری عرص پی راولی سپین راناش یو دا اللہ ارا عرص نوے شان دا دی دویم تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی دویم دا اللہ نوے شان دا دے چھے دا جوندینا مڑے پیدا کی او دا مڑینا جوندے پیدا کی بادشاہ ارتیل پدے پوئنشو پدے رنبی سوال پوئشو پدے پوئنشو مچھے دا جوندینا مڑے پیدا کی او دا مڑینا جوندے پیدا فردیلو بادشاہ چرگا جوندے شے دے او آگائی تے کستاسو دمن آگائیم ٹوپونے ہوئی چرگا جوندے شے دے او آگائی تے نا مڑا پیدا آگائی مر شے دے بیا مر شے چرگی تا حکم اسی چے لشل آگائی واچے نو تبیا پوزیشن بدل کا کڑکش نو پاغا گو کینی نو دا سی سینہ پی مگی تاسو دا شپے چرتا چرگا چی پاگو کی نولی او غوگ ور تکی دنو دا چرگا سینہ پی مگی دا چی کش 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 رگر ور کئی دیا گولا دا سی پا یوشتم ورز باندی پا کی دنن بچے جوڑی او پا مخوکا باندی آغا دا گئے چکم آغا پوستا کی دیا آغا ہوئی او آگئے پا منز دوشی او بچے تی جوندے روی نوے بادشاہ بلر اور از دا اللہ نوے کار دا دے چی چرگا جو اندیشے دے اگئی تی مڑا پیدا کی اگئی مر شے دے او بچے تی
جندیر او باس و ترزق من تشاو بغیر حساب رزق ورقی اغا چاہتا چه رضای اوشی بی حساب بادشاہ ویلی چه ٹھیک وزیر اعظم تا ہوئی چه دا وزیر اعظم ای قابل دا سڑے دے چه پا قرآن کوئی گی تا نہیں او با صدا دا وزارت عبا دے او دا تیوا گندوا دا وزارت عبا ایویستا و غلام تیوا چو چه غلام تیوا چو لنو غلام ورتوئی چه بادشاہ قبل عالم غوکی دے چو اس دی ٹیم کی دا اللہ نوے کار در تبلو خیر پا دی ٹیم کی اللہ نوی کارو نا خو پا سیکنڈو نو کی سیکنڈ دنیا در باندے ودان امی او پا سیکنڈ کے در باندے اوران امی کی بادشاہ شاہی دربار ورطا غوکی چی دی ٹیم کی دا اللہ نوے کار بلو گو را قل اللہم مالک الملک تو تل ملک من تشاہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اے بادشاہ دی وقت کے دلان اے کار دارے جو گورا زا غلام ہوں بحیثیت غلام ستا دربار تراغلے ہوں دا زما وزیر اعظم اسے دے غلام کو زی وزیر اعظم کو دے وقت دا اللہ نوے کار دا ناجیزان پہ ہر آن و پہ ہر وقت کے دا اللہ نوی نوی شؤون بھی ایو بزرگ لکلی نیچے کل یومن ہوا فی شان چی شانست چی شان یعنی اوصاف کمالے تو ندارت پایان کل یومن ہوا فی شان چی شانست چی شان یعنی اوصاف کمالے تو ندارت نو عزیزانو پہ ہر آن کے دا اللہ نوے نوے شان دا شہادت او واقع دا کربلا چوا دا ہم دا اللہ نوے شان یو طرف تا عقل حیرانی چی یو طرف تا اولاد رسول دا اس دا عقل خبری ندی او ندار دے خبری چی بمارم کے شیاغانو پزانوالو باندے محرم ترکیا اکڑو سنیانو پکیالو آگانیو کیرو نا پاخکڑو شربتو نے تقسیم کڑو سو چل دے محرم دیو حسنین تکی شہیدان شیوی دیو کئی داخل ایک شربت محرم کی کنا ہاں تاسو کڑے پتا سنو کڑے خضو بم کڑے ہو خض شربتو کی نو ایدہ بار ما شمان رو گوڑے حسنین تکی شہیدان شیوی نا پاکستان نا انشاءاللہ دا عقل جنازہ ہوتی دا خضو نرو کیا قلنیشت خضو نرو اس یو ٹکے پا دماغ کی کئی دے یو ٹکے خدایہ تا قرآن تا ہو گو رہی چھ لک سڑی توب زدک یو پا خبر ازان پوئی کم علاقہ کی چھ سمشکل پیخش کم اکلو کی کم اخاریہ کی سمشکل پیخش داغ علاقی صوبائی ممبر او داغ علاقی قومی ممبر ورشی ورپسی ٹول اور آوی نہیں سی چھ دا مشکل دے دا بحل کے او کدا مشکل دے حل نکو یا با استیفا ورکے او یا دے پا ایمان کپری بھی چھ پا دے سرکم راک کلے نہیں تاسو دا سے دا خدای پا قاہر اختری دا غریبان کا خدای در باندے نورم باڑی نم راتو سیا سڑی ہوئی آجوگان ابل ورس پا دری روپے کلو نن پا نہش مال الحمدللہ دیر شکر نا خلاق ارزان دی خدای دی پنہ شری کی علو بم نشی خوڑے تاسو دا سی زلدر نوتے دی چستا پلوٹ کم سڑے ممبر شوے دی چیوی گورے ردر نبوٹھو زی خلم والا چنگا کیا اس پیگمی دن چنگی اس ترگی دن چنگی نیلے چیلے بور تکی گیا ٹوکرے ٹوکرے بور تکی گیا کد خربچیا پا خبرہ پوئے گی کن پوئے گی دا خود تا دی سڑی زوئی کرے دے تا سڑے کرے دے کن دا سشیو خوشیو کسڑبو او تا سڑے کرے دے نن دی پا صوبائی سملے کی کنو لے دے یا دی قومی سملے کی کنو لے دے رمین سے دی گرگرو نہ کن تا سورتا ٹنگی دے خان تا نواب تا ارباب تا ملکل خدا زمان پا خدا قسم دے گا
کد خدای نه په روپای کې ټیډی پیسې یری گئی او د خان او د نواب الله دې امان راي نه در نه بوت میسته زهیر شیخ وار اوس ما ته څوک راشي وایي چې لږ څه وایي که نه زما څه کار دی چې څه وایم چې څوک د ځان له د مور مېړه کړی دی هغې پسې ځه که نه ما څه کار دی پرون چې چا له ښځې او نر ګډېدی او ښځې مو هم ولا راویستې وي او لوڼه مو هم ولا راویستې وي هغې پسې ځه که نه سوچ وکړي نه سړی پېژني نه بنیادم پېژني هسې د د خټو ګوګوشتوان یی بس لکه د خټو ګوګوشتو جوړ کړي او پکې هغه ربر واچي او سر یې خوځي راخوځي دغه د خټو ګوګوشتوان یې په پتن دی زما د علاقې ممبري ټیک دا کار وکړه دا کار وکړه که دا ځان دې روغ په کار وي دی خو دې ونه کړي که ما د درې ممبر دی څه کار پېښ شي جواب ورته وکړه چې دا پلانې کار وکړه لانے کارو کٹی درے تا در پسے در زمان دے خیٹے نا دے درائے او بو باس ملالا برائی شی جی دا سن لگا کوئی کن کوئی کن دا غا وقت کچی او ظالم کو تکیو دا غا زیدی او آن او دا سیدی او پر غم لگا دے چرک پشان یور گا چی زد تا تا حق ویلو خیم زا حق ویل سکی ہی ستا پا ملک لگیا دے تنخاگان زیادی شوی دا چاچے دو در روپے تنخا تھا اغلا پسلو پسی اوه زیاد میشه اوه دا چاچ لس زر روپای تنخواه دا اغتا پسلو پسی دو سوا زیاده شو یعنی دا لس زر تنخواه والا با دیر زر میاشتا لی او دا دو سوا روپو تنخواه والا چه ده اغا با زیاد نزیاد خوی او سل روپای زیاده یعنی یا دو سوا روپای بزیاد دا لوی مهربانی او لوی رحم در بانده وش تاسو اندازه کوئ لس زرو تنخواه والا تا دو سوه پرسنټ او دو سوه دو زره تنخواه والا او پندره سوه تنخواه والا تا اووه روپۍ پرسنټ اوس مسله څه ده مسله خو دا ده چې تؤخذ من اغنیائهم و ترد الی فقرائهم دې مالدارو نه به الی او په دې غریبو به تقسیمې مسله خو دا ده چې مالدارو نه به الی او په غریبو به تقسیمې دلتا صاحبا دا غریبون مرمیگ ماتی او مالدار نور سر بئی ٹیکسو نا دی ورشی تاسو لگ تحقیقاتو کئی جا سرمایہ دار سمرا ٹیکسو نا ورکی کروڑو نا روپے سرمایہ دارو تا ٹیکسو نا ماف شوی دی کروڑو نا روپے زمان دلتا یہ دکان گیا دی آگا اور جی اسپیٹر آگا دی آگا لگ تیوے دی دی چھے دا ٹیکس داخل کئی کنی من پولیس تیوے دی دی پولیس تا نیلی دی پولیس با تاسو نیسی ما پولیس تا ورطا نوی چه دا پولیس بستا پا خضا کم زا یاو کورکی و کوتانه چه دا چایی فضلیاق یولوی مربانی کری و دل تا پی ڈی اے جوڑا کری دا تا ول دا پی ڈی اے دا بلدنگونا و گورا حکومتا پستر گورن شد کور دا وران شا خدا دی تبا و برباد کا دا پی ڈی اے دا بلڈنگونا والو گورا پا مال روڈ باندے او بارڈر لینڈ کے یو یو بلڈنگ یو یو لکھ روپے کرائی ورکئی او دا پی ڈی اے کار چلے ترو سپورو دا پی ڈی اے کار اخایا رنگ روڈ جوڑی لا جوڑم نہ دے بیا کے ناستو ٹیکہ چالا ورکئی دا تحقیقاتو کئی پٹا پوکی نہیں ٹیکا یو لوی تحتی پولا ورکڑے دا چه درے دڑے خیٹا زان پوڑے گردئی کار اسا کڑے دی کسوک چی نا کئی پی ڈی اے والا بور بسرہ چی کانن دی لاس کی واقع است کسوک دیوال باندی لیو کئی نقشہ دی پاس کڑے دا دا لیا میرا بانی مونگ سر حکومت کڑے دا چی پی ڈی اے را تا جوڑا کڑے دا چی نتی لیو کولیشو نتی نا دا دا خدای قهرونه دی چه در بانده نازل دی دا خدای عذابونه پرنگ رنگ شکل کی پزان پوئے گئی پا هر رنگ کی خدای رانی ولیه پزان پوئے گئی نا پا هر رنگ کی کسوزکے چلے خدای رانی ولی ڈگ ڈگی والا با دمخی تا ادری سنگا چل دے ادری کی چنو دی لیکن علی دے کرشکا چلے خدای رانی ولے کبس چلے خدای رانی ولے پا ہر ہر رنگ
که دکانداری تین بطه چه فوت که خدای رانی ولی پا هر هر رنگ خدای رانی ولی نی و پزان پویه گئی نا دام دا خدای شان ده اقل ورطای رانش زوان دا پا هر رنگ که خدای رانی ولی ولی اقل ورطا حیرانشی خودت ده خپل گریوان که مگورا چه تا خدای لکن سدی او تا خدای پیجنده لیده تا خدای پیجنده داداس ملک ده تو اس ورشا چیز اوگه ما روٹای غوارم تانه لورشا اوگه ما دوالو نبد از غلول دیری کچرول ورشا ما جسکیت تورنن اوزه چی جی اوگه ما بچی را تا نهر دی کتی جیل توانست تولی زبد سڑی زینه دینور وزیرانو لورشا چی اوگه ما بچی را تا نهر دی دوالو نبد از غلول دیری گارت چی کم پا بنگل ولاری منیسٹر سیب تر آئی اور ندی خراب آشا من جا کھا من دا بونی سی او گیم چابڑے او لگولو در پسی رولی گی چھے نرخنامہ دی زوڑن کری دا نو دا غریب خود اللہ سروپو باٹنگل رولی دی نو نرخنامہ پکی کور دی اوران شد سز وڑن کی دا غیتبہ دی نپری دی التبم روٹھائی ندر کئی نن اللہ در نبنی اسرائیل جوڑ کری دی کنا ارا ورز در باندے نوے نوے عذاب نازی دی کنی ارا ورز او نور بکی دغا اللہ چی دا کائنات مالک دے تاسو پریخ ہے دے او بندم اسرا کرے دے دزان تماشی بکوئی انشاءاللہ العزیز حیران بئی اوئی محبت کرنے والوں کا سہارا ہم نے دیکھا ہے کبھی دکھ ہے کبھی سکھ ہے ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے خدای دا اسو اسو نظم عزیزانو پا ہر رنگ کے خدای رانی ولی ہے پا ہر رنگ کے پزان پوئے گئی نا نو عقل ورطا متوجی کی او سوچو کی چھے دے علاج سدے علاج زما دا خدای پا ذات قسم دے چھے صرف خدای تا متوجی کی دل دی بل علاجی نشت بل علاجی نشت زما دے لاس کے کڑا کڑا دا تسبیح نمان سوکتا پوزو گئے وی تپا دی تسبو تو ہے نمال چی بلم لا سوکشتا پا دی تسبو دا یادولو قابل بل سوکشتا دادا سی شیر ہے چی سار اتاوکم ماخام میں خدا بیڑا پار کری ہو چی ماخام اتاوکم سار خدا بیڑا پار کری دادا سی شیر شاید نے ادھم دا نوابع لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارون دا دنیا عشق اول کڑا کڑا پا عشق دا یو کی عاشقان پزان لکن پا یو مینشی دنیا با پتا مینی اسلامون نشت من دا خان دا خلین او کرانی دا خان دا ایو امام دا منزٹی امشه اونو مار تیلو دریگا کنا ویل جیلا ملک سیب ندر آگلی کم ملک ویز مونگ دا دی کندی ملک چرے چانی را گلی نو مونگ چی جمعو کو بیا کنزلی کئی من مخکشا چی مخکشو خیر چی منزوشو ملک لگ لیٹ را گیا و رکات تی تلیو ویلی مام سیب دا سنگا نم لکا دکاتی شان تایی پا منزکی ہنکی دی بس ما ور ترا مخکو مال ملکا دکاتی شان تا زکا ہنکی دی چی کٹای ور تا نوا ملاو چر تا کٹای در کرنشتا چی والا را ولی نن زمون دا منزو ندی او دا امامتای دی او دا جماعتو ندی منگ دا خان دا خلی نو کرانی اسلام دسی ہو اسلام دسی ہو نی خار کی چی ختم کئی تا مڑے پا کیوشی نو آلک راشی دی جمعات دروازہ کی آوازو کی ملان